قران اخوا کدا قران ز نه منم دا ز نه منم اخوا په کوله کې مرچکه چولې دي زما په سپیمو کې مرچکه چولې دي زی بربند کړې ما او ما نه اګي د دې دروغ وي چې ما په غش کې درغړي پنځه وسلې د کور نو چت کړې یو ټوپک زما د کور نو چت کړې یو تماچې د هغه دغه نو چت کړې د کور نه د په چا په کې چت کړې په دې کې د کورونو بي عزتې کړې د خزو بي عزتې په کې کړې دي دا سي مونږ مړي کړو چې یاره دې په مونږ داسې چا پی ویو یې سي چو ما پس په موټر کې راخوشې شو ډیر زې پورې راغې خو ما په کچو لارو باندې مرسیکل او وستو او ما عدالت ز عدالت حاضر هم نشوم ولې چې دې عدالت کې ماته کسان کینولو پولیس والا قرآن مجید باندې لاس کې خو دو چې اپر دې سړی دې ما په قبر کې نه سملی نه د ممریز او نه د جابر په قبر کې سملی نه د نوشروان په قبر کې سملی هغه وته وی چې زه په دې قرآن لاس یک دم مداک دی کسانو نه رکه سلویخ کسان په خلی یادی کې ورسره پوری چا سلویخ کسان تانی تنه دی بوتلې بسم الله الرحمن الرحیم زمانم ګلنور خان دې د پری کورونو ناکه خرکی اوسیدونکې دا دس چې کوم مخکې کېده دغه وخت کې مونږ د خپل جماعت نه راکوشو او یوازې زونو ما سره د خپل کلی ډیر سلويخ کسان نور هم په هغه کې زس زما مرګري ډیر کسانو بکی دا جابر او دا ممروز خان چې پچا باندې دوی دا جرم منل لري دا مونږ سره موجودو په دې باندې ز قسم خورم ما دې په کې خدای پاک د خپل بچو نه خلاص کی د مور پلار نه مې په کې خلاص کی چې دا کسان ما سره موجودو چې کله دا دز او شو نو دغه وخت کې یو زمونږ یو مرګری نو مینالم اغه وی نثار ما کړ جګړه دا او دز او شو اوس پکې خبرې دي ډېر زیاتې چغي سوري دي نو ویځي چې نثار ما کړ ورشو دی جابر اوه دا چې کم اوس ملزم دي دوه چې تاسو کو دی د غوډي کرے ورځه نو بد خبره ده ما ورځه خو بیا مونږ ورلو چې مونږ ورلو نو نثار ما دی پخپلا او دا نو شیر دو دغه الک په چینچې کې اچو ورسره نور د کلیو مم ډېر زیات خلکو خود بیم پکیو بیا چغی سوری شوی او د نثار مام کنزل کول نو مشران مو کنزل وینه کول پدی وجه چیر دا کیسی قطاری خو په خاریه کې کیدی نن سبا دا زمون کلی ضرور رسید خبره ختم شو ټول خلک کر کور شو لاړ پولیس پکې راغې هغه پکې خپل چې کومه دغه خبره واغې شروع کړو هغه معلومات شروع کړل خلک کورونه ته لاړل مونږ هم پکې کورونه ترالو چې سار وختي شو چې کله مونږ وکړو او نو د مانځه نه رسټو زلګو د کېګم چې زه وده شوم نو پلار مې راغی ویره جابر دی په کور پولیس ورغی نو هغه اواز سره زه راویښ شوم چې زه راویښ شوم نو زما ضرور عموم راویښ شو نو دغه وخت کې چې هم کتل نو پولیس زمون کوسی زمون کور ته راغی چې کور ته راغی یو زنانه وا او زمونږ مخامخ یو ټوپک پروتو د پلار مې هغه هغه ته ګټه پرته وا لکه دوه میله ټوپک ته پخوانی هغه د شپې کل ناکله هغه راغښتو هغه ټوپک یې اوچت کو او زما ضرور د تته وستا سنم دی دوته وی ممروز خان دی اوچت کو او ماته وستا سنم مای ګل نور خان وی تی سار شه دا دو چې دی اوچت کو جابیر اوچت کو دوی لاړل چې لاړل چې په دوی وراله چې نثار ما باندې ورل نثار مې اوچت کو زوی مې اوچت کو زه چې خبر شوم ودا دی بیگانه کاته کی اوچت کړل ما وی خا چې زه واپس لاړم دوی ماته نه خول دوی غیب کړیو صحیح ده بیا چې دا غینه رستو واپس زلاړم نو دی جابر نما یو ویډیو وکړه هغه ویډیو زه کو زما د مرګری ګوري نو زه وایم چې کومه شومان وینو هغه دی دانه وری زما د خبرې نه وری ځکه چې جابر ماته وی چې زما په کونه کې مرچکه چولې دي زما په سپیمو کې مرچکه چولې دي زی بربند کړې ما او ما نه اگه اگو ته پړې اچولې دي او ما نه اگه راخکلې دي دی د بټګرام یې چې جاوید خان نو دا ظلم په کوم قانون کې راغلی دی هغه ماته وی چې ماته خپل ځانی ته پوس کو او تاسو کې دي چې دا ویډیو اوم ګوره په سوشل میډیا م چلیږي او په دې دغه کې بمو چلیږي په دې کلیپ کې تاسو دا ویډیو اوم ګوره خاص څنګه چلو دې بس ماته وی دا د مننی چې دا تانی مې الله دې پر دې د مستا خپل د مننی دې ته چې والم خپل مله دې مو کې مرچ دې خاص څنګه چلو ار دې کې راځه مرچ دې واسه وی دا د مننی چې دا تانی مې الله مو تاول مې دا خپل د مننی دې ته چې والم ما خپل مله دې مرچ دې واسه ار دې کې راځه مرچ دې واسه دې دا ونه نو مو تاول مې دې دا ختم شو د جمعه نه رونه وته دی دا غوي خو
پتہ تے سمجھ سو ہے دادا خط مو سر جمعہ نہ رونا وتی او دیو دیو تک موت ہوندا کبھی کھاو نہ قرآن میں دین نہ قرآن میں یو خبر ہے پتہ تے سمجھ سو ہے مری زمیا دے تو کل جانا میا هغه ما ته وی چې دا خو یو ډز دی یو کس لګیدلی دی چې زه په دې کلي کې چې پنځه مړي شوي دي ومیې منم نو پنځه مړي وي زه په دې منم وي چې زه دونه والیم او دونه یې وال ټکول لګړي اس ایچ او په خدای مې دې قسم وي چې سور سروپ زیاتې کړی ناروی کړی دی او ډېر ظالم انسان دی د هغې نه وروستو چې دی وایي چې یاره ما ټوپه کې ریکوري وکړه او تماچه مې دغه کړه دې دې ما ته هغه موبایل وښي او باقی ده پکې یو خپله ویډیو کړې ده نو زه دې اس ایچ او ته وایم او دغه هلک ته وایم چې ده ځان له ایمان له ډغره ورکړه هغه هلک چې وایي چې یاره زه ما په ته پکې موبایل ملو شوی دې دې ما ته موبایل وښي او دې په هغه خپلې ویډیو کې هم غلط شوی اول دې وایي چې زموږ په کور کې پروګرام و او ما د ټولو خلکو نه مخکې مونځ وکړو او زه ما ځان فارغ کړو زه مخکې لاړم او بیا د هغې نه وروستو دی وایي چې یاره زه هر ماسخوتن یو په وخت سبق وایم او زه سبق ته کېناستم دا خلک ما نه لاړلو نو زه سی جو صاحب ته هم وایم او ده ته هم وایم چې د خدای ظالمانو اول سوچ وکړئ هغه صاحبیې بیا دروغ لګوي هغه صاحبیې دروغ ویډیو لګوي هغه صاحب حساب کتاب سره خبره کوي ما جی ویډیو کړی وه په تاڼه کې د هغې نه وروستو دا اس ایچ او ما باندې اف آی آر نه کوي خو ما پسې داسې ګرځي ته وایي جوړې ما څلور مړي کړي دي ته پېښ وې نه ته زه خپل پټي ته تللی شم نه ته په حجره کې کېناستی دی شم نه ته په کور کې کېناستی دی شم زه په موټر سایکل او په تربوزک میوال یو ګرځم پرونې خبره ده چې مونږ تلو تاریخ لا چې تاریخ له تلو زه دوی لاړې په چینچی کې او زه په موټر سایکل وم نو لار ما بدله کړه او دی ما پسه په موټر کې اس ایچ او ما پسه په موټر کې راخوشې شو ډېر ځای پورې راغی خو ما په کچو لارو باندې مورسیکل اوویستو او ما عدالت ته زه عدالت ته حاضر هم نه شوم ولې چې دی عدالت کې ما ته کسان کینولو پولیس والا بس په دې وجه باندې هغه ویډیو چې ما کړې ده وی چې دا شیر نه شي او هغه ویډیو ما شیر کوله ولې چې ما سره ظلم شوی دی بیا د هغې نه وروستو زموږ د کلي د ټولو خلکو سلو وکړه چې دا کسان بې ګناه دي څلوېښت کسان په شمار شمارلې ماسخوتن مونږ دغه کسانو لې لاړو چې کسانو لې لاړو زما یو کلیوال دی هغه په دې کې قرآن مجید وړو ما ته پته نه وه هغوی ته هغه قرآن مجید باندې لاس کېښودو چې اپردی سړی دی زما په قبر کې نه سمبلي نه د ممریز او نه د جابر په قبر کې سمبلي نه د نوشروان په قبر کې سمبلي هغه وته وی چې زه په دې قرآن لاس اقدام ادا دی کسانو نه رکه څلوېښت کسان په خولې یادیږي وروسه پورې چا څلوېښت کسان تاڼۍ ته نه دي بوتلې مونږ تاڼۍ ته تلو موبایل مونږ له مخې له راغې او مونږ یې واپس کړو مونږ ته وی سې چو شته دی نه مونږ موبایل سره خبرې کړې دي د هغې ټول کسان ګوایان دي موبایل والا مونږ سره خبرې وکړې هغه وی چې یاره اس ایچ او خو نشته تاسو سبا راشه لس بجې ما وته چې دا ټول مزدور کار خلک دي نن ماسخوتن دی اوس دی روزګار دی سبا به زه دي کم ځای نه راټولوم بی وی چې یاره جی نن نشي کېدی او هغه کسان چې کم دي هغوی ونه منله چې وی نه منله او زه تاسو ته دا یقین سره وایم ما خو تاسو ته مخکې هم ووی چې زما دې پکې خدای پاک مور پلار دا هر څه نه زه خلاص شم چې دا کسان بې ګناه دي یوازې پکې زه قسم نه خورم دا کیس چې هر چا کړی اوسه پورې پته نه لګی مونږ په خپل جومات کې دا دوا کړې ده هغه ویډیو ما سرې ده او په هغې کې مونږ بالکل الټه لاس اوچت کړی چې خدای پاکه دا هر چا چې کړي دا غل پیدا کړي دا اس ایچ او چې کوم دی د خپلې پرچې ډکولو لپاره داسې کسان نیسي او بې ګناه کسان او هغه جیل ته کوي او تاڼۍ ته کوي دا د دخوا خواه ده یو ظالم اس ایچ او دی یو ظالمګیت یو بربرګیت او ظلم یې راغښتی دی په کوم قانون کې دغه شوي دي چې یاره دوی دی په کورونو کې چاپی وي او بیا دوی درې ورځې غیب کړي دي جی درې ورځې دوی غیب شوي دي او بیا د هغې نه وروستو دوی ټارچر کړي دي او قسمه قسم ټارچر داسې ټارچر لکه چې ډېر غټې روپۍ اخیستې دي مونږ ایس پی صاحب لاړو ایس پی صاحب مونږ سره ډېر خښته او مزیدارې خبرې وکړې زه د ایس پی صاحب نه بالکل متاثره شوم ما چې د ایس پی صاحب بیان وړې د هغه چې خرمه وکته نو ما یې کېدی شي چې په پولیس کې هم داسې خلک وي قسم دی که د ګپ لګوم چې زما د پولیس نه دا زړه داسې تور شوی دی ټول دروغ او غداري او بېمانتوب دا مسلمانۍ ده خو چې ما ایس پی صاحب سره زه میلو شوم نو قسم دی چې ما وی چې یاره په دې پولیس کې به هم ښه خلک وي نو هغه مونږ ډېر مطمئن کړو او زه د هغه په هغه دغه باندې ډېر مطمئن یم کېدی شي چې دې پکې یو ښه سټپ والی
او په دې دغه مجرمانو ته ورسی او دا جاوید خان سي چو چې کم دي د خپل پیسو د پاره او د خپل پرچو د پاره چې رقم بي ګونا کسان نيسي نو زه دا غواړم او دا زه مطمئنم په دې خبره چې اس بي سي بد د مخ نيسي او دې په دې پی اي چې را دا کم بي ګونا کسان تنيسي نو دا ته غلط کار کوي یاره جی زمون پکلی کې غلا وسه پورې نه شوی مړی خډیر شوی دی دشمنه خډیر دی او خخ کار کار کی دشمنه او ارچا سره د خپل دشمن دغشتا ځانتی ساتي او یو بل پس ګرځي خدا سی کار وسه پورې چرته نه شوی نو پینځه وسلې د کور نو چته کړي دی په چاپه کې چته کړي دا دي دروغ وي چې ما په غش کې دغړي پینځه وسلې د کور نو چته کړي یو ټوپک زما د کور نو چته کړي یو تماچه د اغه دغه نو چته کړي د کور نه دی په چاپه کې چته کړي په دې کې د کورونو بیزته کړي د خزو بیزته پکې کړي دي دا سی مونږ مړی کړو چې یاره دی په مونږ داسې چاپی وي او دې دوه کسانو سره د وو وسلې کم تاره پرالې چې دې د وو وسلې خیو دا د کورونو بیزتی پکې کړی دی دی وای چې د ما په لار غیر کړل د دوه کسان او د سره ما د وو ټوپک یو تماچی غیر کړ نو تما ته د وای چې په کم قانون کې راغلی دی چې ولې دوی ته گیډی والیو چې را دی د دوه کسان ټوپک یې په سر کړی او روان و دوی ول دا خو خکار دی جی زه د خرکه خون بابا کورونو د پره کورونو زمانی سار نوم دی جی او زه چې دی نو دا پریس کانفرنس ته راغلی ما زه خپله خبره کوم جی خجی دی وخت مطلب داری چې مونږ راغلو د ایس پی صاحب د زینه جی بیا هغه مطلب مونږ له ډیر مطمئن او ډیر خسته خبرې مونږ سره وکړې خدای پاک دی عزت وکړي او خدای پاک دی ښه ساتي بیا د هغه مونږ نه خبرې واورېدی جی نو کله چې دا الک ولګېد جی نو مونږ دغه وخت مطلب داری په جمعیت کې د الکوم مونږ سره جی په جمعیت کې وو چې مونږ سره په جمعیت کې وو جی مونږه مونږ کو خدای لکان جی داوله تیز دی په مانزه کې لک کنه نو هغه بیا مطلب دی د جمعیت نه مخ کې وته نور کسانو موتل چې نور کسانو موتل دوی جی هغه تا ډزو شو دغه وخت زه په دریم رکات باندې ناستوم د ماسختن د مانزه په ویترو باندې جی کله چې جی زه د اللهم صل ته ورسېدم جی بیا دغه ټایم سره مطلب داری زه په تخیاتو ناستوم چې ډزو شو جی زمونږ په زړه کې یاره شوه چې یاره مطلب دا ډز دلته څنګه شو دا څه چلو شو څوک ولګېدل چې جی مونږه وتو نو دغه ټایم سره چې سلام هم بیا وګرځو کله مونځ پوره کړو بیا دې چې دی نو مونږ چې ور ووتو دا نور الله استاد جی زمونږ د جمعیت استاد دی د خون بابا د جمعیت بیا چې مونږ ور ووتو نو دی هلته په سړک باندې پروتو جی بیا ما آوازونه وکړل چې ګاډی راولې دا لږ ښه دی او هغه لم ډاډ ورکړو چې بچی خیر دې خیر به شي او مطلب دا دی خدای به دې ښه کړي او بچ لګېدلې خدای پاک به خیر کړي هغه لم ډاډ ورکړو جی بیا دغه ټایم د دې رشتہ دار ټول ولاړو بیا هغه مطلب یا رشتہ دارو ته ما وی چې ونیسه چې دې دې ګاډی کې واچو او ګاډی مطلب داری چې تاسو دا هسپتال ته منتقل کړئ چې خدای پاک دې ښه کړي او دام شکر وویسته چې الله شکر دی چې مړ نه دی صحیح ده جی ان په دې کې بس څوک شرمېدل بیا د هغې باوجود غم چې دی نو دغه کې واچو چنچه کې واچو او دوی لاړل دغه ته هسپتال ته لاړل جی او مونږ چې دی نو واپس را روان شو او مطلب خپل کورونو ته رالو جی چې کله مطلب سار شو او د سار منزل جی زه ووتم او ما په دې جمعیت کې مونځ کوو د اخون بابا په جمعیت کې نو دغه ټایم سره جی دغه کار وشو چې کله مې مونځ وکړو جی بیا چې زه بار راووتم جی دغه ټایم مطلب دا ایس ایچ او صاحب او دا دغه په دې ګاډو کې څوک نه وو هغه استاد جی د ډراور د موبایل ډراور هغه چې دی نو ولاړو ما له نوم نه راځي بیا هغه چې دی نو ولاړو هغه سره زه ورغلم ځکه چې ما ویم بیا به وي چې یاره دی د کور مخې ته ولاړم نو سلام علیکم ونه کړل نو بیا جی زه ورغلم هغه سره مې سلام علیک کول چې سلام علیک مې کول دغه ټایم سره مطلب دی چې جی زمونږ د کورې زما زوی نوشیروان راوویستو جی دا مونږ ته غږ نه کوو دغه ټایم مطلب د شبقدر د دغه نه هغه څه وی وته مدرسې نه هغه مطلب ترجمې کېږي څه کېږي زما دا لونه چې دی سار کې ترجمه کوي دوی کټ کې ناستې وي چې دوی وکتل دا پولیس والا چې دی نو دا زمونږ کور ته ننوتل بیا هغې ویلې چې یاره دا دوی څه پسې رالل
چې دوی څه پسې رالل بیا هغوی ته هغوی ورته وویل چې تاسو څله رالی وی چې مونږ راجو چپ شي غږ مه کوئ بیا جی زما دغه لوڼه دغه ته ناستې وې ترجمې ته قرآن شریفونه ورته په بالغ په کټ کې پراته وو زما درې لوڼه دي هغوی هغه احفظ کوي هغه ترجمه ازده کوي بیا دغه ټایم سره دوی ورته وی چې چپ شي هغوی ورته بیا قرآن شریفونه ونیول چې وګوره تاسو بې تپوس همدغې صاحب کور ته را ننوتی زمونږ یاګانې اخلی پیش وي ورته وی چې چپ کړه او ورته وی چې دا قرآن اخوا کړه دا قرآن زه نه منم دا زه نه منم اخوا کړه دا ورته د سیچو صاحب وي بیا دوی چې راووتل دغه ټایم مطلب دا زه په سړک ولاړم ما د دغه سره ځکه چې زما هغه لوڼه دا خبرې کوي زما دا زوی دا خبره کوي بیا زه چې د هغوی سره مې سلام علیک کول زما دا زوی راوویستو چې زما دا زوی راوویستو زما هغه زوی هم په موبایل کې کینو جی او دغه وخت د سیچو صاحب آواز وکړو چې مطلب دا یې دغه ده دا بابا هم کینوی چې زه هم کینولم بیا تاڼې ته بوتلو بیا چې تاڼې ته بوتلو مونږ حوالات کې واچولو او دغه دوه کسان یې راوویستل دغه جابر ول راوویستو هغه جی دغلته کې په تاڼه کې ووښو بیا هغه را دن نه کړو بیا چې دی دا نیمروز خان وویستو چې بیا دا نیمروز خان وویستو چې هغه ګلوز خان زوی دی او دا جابر چې دی دا دغه نسیم زوی دی بیا دی هغه نمبر په نمبر یې ووښل بیا چې دی نو دا لږ بوته کمرې ته دا دغه دا جابر چې جابر او جابر یې بوته جی نو دی هلته کې مطلب چې څه وښې ووښو نو دی چې راغی نو وی چې دا خو لا مطلب دا دی چې زخمي دی که دغه نوال بل چا وخوړل نو دا خو زخمي دی چې پنځه مړي باندې